شریف واوري یو حدیث درته وایم خبرې ختموم. مقداد ابن اسود صاحب فرمایي چې نبی کریم علیه السلام صحابو څخه پوښتنه وکړه ما تقولون فی الزنا، ای زما صحابو د زنا په باره کې څه وایي؟ مسند احمد حدیث دی. قالوا حرم الله ورسوله فهو حرام الى يوم القيامه. اے د الله رسوله زنا کبیره ګناه ده، لویه ګناه ده، الله او رسول حرامه کړې ده او تر قیامت پورې به دا کار حرام وي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لاصحابه، نبی کریم علیہ السلام صحابه ته فرمایل په زنا کې دوی درجې دي. لا يزني الرجل بعشر نسوه. قرآن کې الله پاک فرمایي دا بد کار مکوئ. کچیر یو کس راولاړ شي العیاذ بالله د لسو ښځو سره دا بد عمل تکرار کیږي. ایسر علیه من ان یزني بامرأة جاره، دا اسانه ده تر دغه لکه په خپل کلي او کلور کې د همسایه د ښځې سره دا عمل کوي. مطلق زنا د لسو ښځو یوه خوا ده، په کلي او کلوري کې دا خباثت تر سره کول، دا بله خوا دا جرم تر غټ دی، جرم تر غټ دی. یو مجاهد چې وایي جهاد فی سبیل الله ته ولاړ شي او شاته کسان پاته شي همسایه دی بل دی هغه همسایه راولاړ شي د ده سره د ښځې په باره کې خیانت وکړي، د لور په باره کې خیانت وکړي، د اهل په باره کې. مجاهد یې تللی دی جهاد ته، زامن یې پاته دي، لون یې پاته دي، ښځه یې پاته ده. یو کس راولاړېږي د اهل په باره کې د ده سره خیانت کوي، وایي د قیامت په ورځ بیا الله عز وجل راولي دا مجاهد ته بیا په لاس ورکړي دا خاین چې مجاهد دا خاین دی چې ستا سره ستا په غیاب کې خیانت کوي. نن اختیار لري چې څونه نیکۍ د ده د نیکۍ څه اخلي واخلي. نبی کریم علیه السلام فرمایي په ما ظنکم ستاسې څه خیال دی چې مجاهد به څونه نیکۍ ورپرېږدي؟ مجاهد به یوه نیکۍ ورپرېږدي سیده به دی جهنم ته ځي. غټ خبرې دي، دا منکرات دي، دغه واضح شان دي، دغه اهم شان دي. بل واورئ فما تقولون فی الزنا. صحابو ته نبی کریم علیه السلام وفرمایل چې تاسې د زنا په باره کې څه وایاست؟ قالوا حرمها الله ورسوله فهو هي حرام. غلا الله حرامه کړې ده او تر قیامت پورې حرامه ده. نبی کریم علیه السلام وفرمایل لأن يسرق الرجل من 10 ابیات. د لسو کورو څخه غلا کول ایسر علیه، دا اسانه ده تر دغه چې یو کس راولاړ شي د همسایه د کور غلا وکړي. وایي زموږ موټرسایکل یې ایستلی دی، زما موټر یې بوتی، زموږ کور ته راوښتي پلانکۍ شی یې وړي دي. چې همسایه نه یې کلیوال نه یې ستا په کور څه خبر دونه معلومات کله لري؟ راغلی وایي بکسونه یې مات کړي دي. دا خو ګرده دا پټې معاملې دي، یعنې خبر په لري اطلاع باندې لري. نو علماو لیکلي دي چې د ګناهونو څخه ځان وساتئ. نیکۍ خوشبیانې دي او بدۍ چې هغه بدګویانې دي، دا روحي شان دي. انسان چې روحن صفای بیا په دې ټولنې کې شو بد خلک ورته معلومیږي. امام صاحب رحمت الله علیه چې به اودس کوي، امام صاحب رحمت الله علیه چې به اودس کوي ول دول زه چې دا حدیث شریف کې راځي چې انسان اودس کوي د دې اعضاو سي ګناهونه رژیږي. امام صاحب رحمت الله علیه فرمایي زه وینم ځکه د امام صاحب دا فتوا ورکړې ده د اوداسه اوبه چې موږ مستعمل اوبه ورته وایي. امام صاحب رحمت الله علیه فرمایي هغه اوبه چې یو ځل په اوداسه کې استعمال شولې دوم وار بیا اودس نه دي پرولي. و امام صاحب ګناهونه ورسره توی شول، دا نجس شولې، دا چټلې شولې، ظاهرا خو پاکې دي لیکن روحاً چې چټلې دي. نو عزم غواړي، قرباني غواړي. یوسف علیه السلام څوک و؟ یوسف علیه السلام هم ځوان و. یوسف علیه السلام زغلي واستبق الباب فقدت قميصه من دبر والف يا سيدها لدى الباب. یوسف علیه السلام زغلي زلیخا په پسې د په دروازه کې الته سره یو ځای کېږي. زلیخا یې لمنې تلاس ورچي، لمنې ځینې سري ځینې زغلي. سلیمان ابن یسار صاحب را روان دی، عالم و. وایي د امام صاحب رحمت الله علیه د ملګرو سره چې سلیمان ابن یسار صاحب کان من اصحاب ابي حنیفه. د امام صاحب رحمت الله علیه هم عصر و، د خپلې زمانې محدث صوفي و، ډېر حسین وایي. پر یو کلي باندې راتلی مسلسل تلی و راتلی. نو یو ښځې غږ باندې وکړي العیاذ بالله د دې بد عمل دعوت یې ورکړي چې زه خو دې کار ته ماده یم کړی ځکه ما زړه پر تا بایللی دي. قال معاذ الله، هغه زه په الله پورې پناه غواړم. سلیمان ابن یسار صاحب ځینې ولاړې وایي ماښام پروت و، حضرت یوسف علیه السلام یې په خوب ولید. عجبه کار د عفت په باب کې یوسف علیه السلام راځي. حضرت یوسف علیه السلام یې په خوب ولیدي. سلیمان ابن یسار صاحب کې شاباشي ورکړي چې تا خو ډېر غټ کمال وکړي. هغه دا څنګه؟ ول زه نبي وم، ما ته زلیخا د ګناه دعوت راکړي، زه ځینې په اواز ولم، زه ځینې ولاړم، خو یوه خبره ده زما سره د نبوت حفاظت ملګری و، زما سره د نبوت معیت ملګری و، تصدیق او تایید د نبوت را سره و. ځکه ما ځان خلاص کړي چې د الله عز وجل نبي خو نو لوړه مرتبه ده، لیکن کمال خو تا وکړي چې د الله عز وجل ولي هغه کارنامه دې وکړي چې هغه نبي کړې ده. شاباشي تا ته درکوم
نو داسې موقع دي دا قرباني ورکړي دي خلکو. ان اعدى عدوك ما في جنبك، لوی دشمنداري چې په دې بغل کې دي. څونه موږ پساوي الله دې موږ ته معافي وکړي. بد نظري کوو، فلمونه ګورو، عکسونه ګورو، دا ګر مقدمات د زنا دي، دا توطیه د زنا دي، دا هغه څه دي محرکات د زنا دي. یو سړی یو دم نه پوهی کړي چې چا ته لاس اچوي، دا ټوله لارې دي. دغه لارې به تعقیبوي، سروزونه دي، موسیقي دي، او فلمونه دي، او پلانکی دي. بې پردګي د خدای په خاطر د پرده خو سره ټینګ کړي. پخوا که د مشکلات و چې زنانې لاس اچوي، زنانې داسې کوي، دا پرده په ټولنه کې چټلي دي، بې پردګۍ سره ځي. د اکا د زامنو څه ستر وکړي، د الله حکم دی. د خاله د زامنو څه ستر وکړي، خوا مه بدوئ. د عمه د زامنو څه ستر وکړي، خوشنه دي، د اخ ستر وکړي. دا ګرځمړ مشکلات دي. هغه وخت العیاذ بالله بدکاري او زنا په ټولنه کې عاملي چې ستر ولاسي دبي. ستر د لاسه مور کوي، په ستر کې خوند دی، په ستر کې عفت دی، په ستر کې پاکلمني ده. وقل للمؤمنات يدنين عليهن من جلابيبهن. ای زما نبی اول بار خپل د کورنۍ بیبیانو ته وایي چې کله راوځي لوی پوړی نام پر سر کوي، او بیا وقل للمؤمنات مسلمانانو ښځو ته وایي چې تاسې لوی پوړی نام غوره کوي. لوی پوړی نام. مولانا یوسف لیدانی شهید رحمت الله علیه صاحب چا پوښتنه کړې دي چې حضرت موږ څلور پنځه وروڼه په کور کې سره شریکان دي، د وریندارې څخه هم ستر راغلی دی. حضرت موږ څنګه وکړو؟ خو د وریندارې څه ستر فرض دی. ده ورته فرمایلي دي چې ستر هلته هم کېږي. هغه داسې چې وریندارګانې دي د لیورو سره ازاد یې نه ګرځي. یو پوړن یو پلو داسې بغلي ونیسي، یو کور ته ځي، یو دیګ ته ځي، لږ انسان په انسان پوهېږي. پوړن یې پر ځان ټینګ راتاو که ازادې خبرې مه کوه، ته موږ دا کورو کې وینو، موږ هم دا وریندارګانې لرو، موږ هم دغسې ګډ کورونه دي. هر ترتیب انسان ته معلومېږي. بس پلو دې نیسي، به ضرور نه ده چې تاسې ګر سره جلا سئ. عفت پاکلمني دا د زړه تقوا ده، دا جذبه ده. حضرت خواجه مشکي رحمت الله علیه دا د هندوستان دی، د ده انتیکه کیسه ده. خواجه مشکي رحمت الله علیه نوم بل شی دی. د چې کله د مشکو د عنبرو بوی ولاړ شو، پر ده باندې د خواجه مشکي نوم کېښودل شو. دی خوارکی هم لکه سلیمان ابن یسار څخه پساو شو. د هندوستان په کوڅو کې را روان دی، یو بوډۍ ښځه د یو سرای په مخ کې ناسته ده. ده ته یې ور غږ کړ چې مولانا زموږ په کور کې د ډېره وخته یو سخت مریض پروت دی، او تر اوسه نه د دغه ځایه څه ځې درس ته ځې ورځې، دا زموږ کور ته راسه، دا زموږ پر مریض به دم وکړي، الله پاک به ستا په دم باندې جوړ کړي. مشکل هغه تم ترحم راغی، سپین سرې بوډۍ ښځه ده، د مشکل سره مخ ته څوک نه ورځي. زه نه ورځم که ته نه ورځې، درځئ ورځئ. خواجه مشکي رحمت الله علیه چې کور ته دننه کې بوډۍ راولاړ شول، دروازه یې د شاوخوا کول کړه. هلته چې کور ته ورغله که ګوري یو حسینه ښځه ده ولاړه ده. هغې ورته وویل ما زړه پر تا باندې بایللی دی، نور تللی نه سې، زه دا څو میاشتې دلته تا ته ولاړ یم، نور ستاسو د دې بد عمل تقاضا کوم، او دا خبره واوره، که دې ځان راسه کښې انکار دې وکړي نو د کله کوې انکار وکړي. ول دا چم کومه د باندې راوځم چیغې وهم چې دا سړی زموږ کور ته راغی، ما ته یې لاس واچوي. ستا په مخ کې دوه کاره پراته دي. د انکار په صورت کې دې د باندې راباسم خلکو ته هم چې دغه دې زموږ په کور کې موږ بندي کړی دي، چا راویستې؟ دا موږ راویستې؟ زموږ په کور ته راغی، موږ ته یې لاس راواچوي، دا خلک به دې په کاڼو سمسار کړي. هندوان تاسې لیدلي دي ظالمان دي. یا به زما خواهش تر سره کوي، او یا به څه کوي، یا به دغه سزا ته ځان نیسي. خواجه مشکي رحمت الله علیه الیانس وایي الله عز وجل والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا. الله عز وجل فرمایي څوک چې زموږ په لاره کې قرباني ورکړي، لارې زه ورته خلاصوم. دی وایي فورا زما په ذهن کې یو خیال راغی، ما ورته وویل صحیح ده، زه نو کې په تکلیف کې ما ته اجازه راکړه چې تشناب ته ولاړ شم. ډېرې دي حیا وي، دا خوا چې راووتلم بس معامله به سره ترتیب کړو. خواجه مشکي رحمت الله علیه وایي تشناب ته ننوتې، ډېرې دي حیا وي، په تشناب کې غلاظت او ګندګي پرته وه، نو ورته ودرېدې، ګندګي یې راواخېسته، د سر تر پښو پورې په ځان پسې وموښو. د باندې چې راووتې ښځې چې ورته وکتلې بدبویي وه، یو بویان مشکله پر هغه سپین سرې ډب وي، دروازه خلاصول، لیونی دې راویستلی، دا څه حال دي، دا څه بویونه دي، دا څه چټلي ده. خواجه مشکي رحمت الله علیه وایي په دغه طریقه ځان د دروازې څخه راویستي. نو هغه چې مخ یې پټ کړی و، ژر تر ژره تر خپل ځای پرې ځان راورسوي، غسل یې وکړي. نو هغه لامده کالي اغوستي وه، د باندې چې راوتې ده، دا فکر کوي چې بوی نه ځي. هر مجلس ته چې به راغي د مشکو بوی تللی، هر مجلس ته چې به ولاړې د مشکو بوی تللی. د فکر کوي چې خلک زما استهزا کوي، لیکن ورته چې په والله ستا د مشکو بوی دا څنګه کیسه ده. دا خپل کیسه ورته وکړه چې دا د الله فضل دی، ما هلته قرباني وکړل، دا د دې دنیا بدل دی چې راکړي. نو ځکه زموږ بزرګان وایي ګناهونه چټلي ده، ګناهونه بدبویي ده. زموږ یو استاد مولانا قاری مفتاح الله صاحب، دا مطلب اوس هم ژوندی دي، تحاوي شریف یې موږ ته وایه. هغه ویل د بدن یو خو هغه ډاکټري ترتیب دی، انسان چې ګناهونه کوي وایي خوله یې هم بدبوی کوي. الله پاک شمي والله در بزرګانو خبرې دي.
انسان چې نیکي کوي وای دا خولای له بدبوی نه کوي. والله علم دا د حضرت تجربه او دا به موږ ته بار بار ویل چې ګناهونه مه کوئ. کوم ګناهونه نه کول ستاسې د خولې به له ښه بوی ځي، او کوم ګناهونه کول بدنظري وکړه، فسق وکړه، فجور وکړه، غیبت، تهمات، عادي ظلم، نو بیا به تاسې وینئ د خولو به مو لا بوی ځي، لانکې خوله کوي بدبوی. نو بهر حال ولا یزنون، د الله عز وجل نیک بندگان هغه دي زناوي نه کوي. ومن يفعل ذلك يلقى اثاما، څوک چې دغه بد عمل تر سره کړي دی به د خپلې ګناه سزا ویني چې په دې دنیا کې رجم سنګسار دی، او آخرت خو نو هغه دی چې ګناهونه ورته ګوري. دا منکرات دي چې تاسې ته ذکر سول، د الله پاک نیک بندگان د دې څخه پرهیز کړي. الله عز وجل دې د عمل توفیق نصیب کړي. واخر دعوانا الحمد